د افغانستان او د سیمې هیوادونو یا منځنۍ اسیا هیوادونو اړیکې ورځ تر بلې د پراخېدو په حال کې دي. په تېرو 5 کلو کې په سیمه کې یوازینی هیواد چې اسلامي امارات یې په رسمیت وپېژانده هغه روسیه وه. توقع دا و چې له روسیې وروسته به هند، چین او نور هیوادونه هم اسلامي امارات په رسمیت پیژني، خو تر اوسه پورې دوی نه دي پیژندلي. دا چې اوس وخت کې کوم پرمختګونه ترسره سوي د سیمې هیوادونو او د افغانستان ترمنځ، باید د افغانستان او د سیمې هیوادونو اړیکې څه ډول وي، کم فرصتونه عملا موجود دي چې دواړه خواوې باید ګټه ترې واخلي، او دا چې چیلنجونه څه دي، ګډ کار باید د ترهګرۍ یا د خطر د مخنیوي لپاره د افغانستان او د سیمې هیوادونو څه وي. تر اوسه پورې افغانستان څومره توانېدلی چې د سیمې دپاره فرصت رامنځته کړي. دا هغه مسایل دي چې نن په تودو بحثونو کې بحث پرې کوو. په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح الله علیزی یم. تاسو ته تاوده بحثونه له خپلو 3 میلمنو سره وړاندې کوم. هر یو د پوهنتون استاد ښاغلی جاوید مومند، بل میلمه را سره ختیځپور له روسیې نه راغلی ښاغلی ارسلان سلیمانوف، او بل میلمه را سره د سیمه ییزو نړیوالو چارو شنونکی ښاغلی ډاکټر سمیر انګر. د تاسو درې سره ته ښه راغلاست وایم په خیر راغلاست پروګرام ته. ښاغلی سلیمانوف، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم، خوش آمدین. خیلی ممنون. چقدر وقت میشه به افغانستان آمدین؟ تقریبا 10 روز است که من در افغانستان هستم. من به ولایت هرات رفتم، به ولایت کندهار رفتم و الان در ولایت کابل هستم. چی کردین؟ چطور بود وضعیت در افغانستان؟ خوشبختانه وضعیت آرام است. مثلا از هرات به کندهار، از کندهار به کابل با موتور رفتم و میبینم که وضعیت عموما آرام است، هیچ مشکل نبود، هیچ تشویش وجود نداره. و من شخصا همیشه میخواهم نشان بدهم که وضعیت در افغانستان آرام است، هیچ تهدید نیست. یعنی این مقصد من است. مردم افغانستان چگونه مردم شما یافتین؟ من بار دوم در افغانستان هستم. بر اول 3 سال پیش بودم و هر دفعه در هر جا من احساس میکنم که مردم افغانستان خیلی خیلی مهمان نواز هستند. من از مردم افغانستان خیلی خیلی تشکر میکنم. چی خوشتان میاد افغانستان؟ من افغانستان را خیلی دوست دارم. من شخصا شرقشناس هستم. کشورهای خاورمیانه را بررسی میکنم. کشور افغانستان یک کشور مهم است، نه تنها در منطقه بلکه در کل دنیا، در تمام دنیا. چرا اهمیت داره افغانستان؟ مهمیتش در چی است؟ اهمیت اقتصادی، اهمیت سیاسی، مشخصا از لحاظ تاریخی افغانستان همیشه یک نقش مهم در منطقه بازی کرده بود. کشورهای مختلف خواسته بودند در افغانستان حضور داشته باشند، چون یک موقع، یک جای مهم است. یعنی اینجا راههای مهم وجود دارند و در حال حاضر ما شاید در این مورد صحبت خواهیم کرد. افغانستان بسیار مهم برای سر از این مسئله گپ میزنیم. بله. چرا افغانستان دوست دارین شما؟ چون فرهنگ افغانستان، تاریخ افغانستان بسیار بزرگ است، بسیار مهم است و گفتم که مردم افغانستان بسیار مهمان نواز هستند. با وجود این که در گذشته افغانستان مشکلات سیاسی، مشکلات اقتصادی داشت، مردم همیشه خوب هستند، مهمان نواز در بیرون از افغانستان
تبلیغات به این میشه که افغانستان ناامن است، کسی رفتن نمیتونه. شما چی میگین بر اونا؟ من همیشه تاکید میکنم که شما خودتون شخصا باید از افغانستان بازدید کنید و هر کسی که مثلا از افغانستان انتقاد میکند باید از افغانستان بازدید کند. مثلا بویژه در کشورهای غربی، در کشورهای اروپایی. متاسفانه آنها افغانستان نمیفهمند. مثلا زمانی که من درباره افغانستان چیزی رو می نویسم می گویم آنها نمیفهمند، از من ناراضی هستند چون نمیفهمند. من توضیح میدهم، من میگویم که شما شخصا باید از افغانستان بازدید کنید. شما حقایق افغانستان رو بیان میکنی، اونا ناراضی میشن؟ آنها ناراضی میشن، آنها نمیفهمند که افغانستان واقعا آرام است و وضعیت آرام است، هیچ تشویش، هیچ تهدید وجود نداره. بله البته که مشکلات مختلف وجود دارد، در هر کشور مشکلات مختلف وجود دارد، در افغانستان بعضی مشکلات وجود دارد، اما آنها در این مورد، یعنی در مورد تغییرات مثبت نمیخواهد صحبت کنند. من چنین رفتار شخصا نمیفهمم. دوباره میم پیش شما انگار صاحب، تاسو د افغانستان او د سیمې د اړیکو په اړه څه وایي چې سیمې هیوادونه څومره اوس له افغانستان سره په ښو اړیکو باندې ټینګار کوي یا د افغانستان پر اهمیت باندې پوه سوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، جناب علیزی صاحب، تاسو ته قدرمن ورور جناب استاد جاوید مومند صاحب ته او قدرمن میلمه چې د روسیې نه راغلی ده ښاغلی ارسلان صاحب ته او د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. ګورې جناب علیزی صاحب، افغانستان ته الله متعال داسې یو جیو استراتیژیک، جیو اکانومیک او جیو پولیټیک موقعیت ورکړی ده چې د منځنی ختیځ همدا مرکزی آسیا او جنوبی آسیا در منځ واقع شوې ده او افغانستان په سیمه کې داسې یو حیثیت لري چې د زړه حیثیت لري او یو کوریدور رقم په سیمه کې واقع شوې ده. یعنی که زړه نارام وي طبعا یا ټول هیوادونه یا هم ټول همدا سیمه نارامه کیږي. ګورې د کوم ورځ نه چې یعنی د 15 اگست 2021 کال کله چې اسلامي امارت بیا ځل په کابل کې واک ونیول، د هغه ورځ نه تر اوسه پورې موږ که څېړنه وکړو اسلامي امارت خپله هم ادعا کوي چې اقتصاد محوره او متوازنه پالیسی لري. لومړی پړاو چې د دې پالیسي و ترسره شوې ده، بیا دویم پړاو باندې په بل پارت کې بحث کوو. همدا د لومړی پړاو جناب علیزی صاحب چې الحمدلله اوس افغانستان ایران سره ډېر ښه ارتباطات لري او مخ پر ودې ارتباطات لري، همداسې که هغه سیاسي دي یا هم اقتصادي دي. همداسې که وګورو ازبکستان سره هم عمل محوره اړیکې لري، په ضمن کې ترکمنستان سره هم عمل محوره اړیکې لري. صرف په سیمه کې تاجکستان دي چې هغه محتاطانه امنیتي پالیسي لري د افغانستان په مورد کې، خو ورځ تر بلې هغه هم د افغانستان کوم ځمکنی واقعیتونه چې دي هغه درک کوي. ښاغلي ارسلان کوم څه وویل دا څه بیانوي نړۍ ته؟ بالکل دا د تورمخې رسنۍ او خودفروخته انسانانو او افغانانو ته یو سفیره ده چې هغوی په لندن او کانادا او امریکا او نور اروپایي هیوادونو کې ناست دي او هره ورځ وایي چې افغانستان یا هم ناامن دي یا هم نور هلکانو تشویقوي چې لاړ شي بل جګړه وکړي یا هم د افغانستان نه یو بد ایمیج نړیوال ټولنې ته وړاندې کوي. دا چې زموږ ورور د روسیې نه راغلی ده خپل اعتراف کوي دې باندې نه زور ده نه جبر ده نه کوم ظلم ده، په خپل ژبه وایي چې افغانستان د پخوا نه ډېر ښه شوی ده، اوس امنیت د
د موټر له واسطه کولی شم چې مثلا له طریقه هرات ته لاړ شم یا هم کندهار ته یا هم نور هیوادونو ته دا خو د ویار خبره ده او دا ملل متحد یا هم نور ارګانونه چې دوه مخې ګیم افغانستان سره لوبوي یا هم د افغانستان خلکو سره جفا کوي هغوی ته یو سفیر ده یو درس ده چې هغوی هم راشي د افغانستان عیني واقعیتونه وګوري دا چې هغوی د اروپا او امریکا نه فتوا ورکوي یا خپل خېټې نه خبرې کوي خو ښه ده چې موږ که طرف یو که تاسو طرف وایي که استاد مومن ته طرف وایي خو دا ورور خو بې طرفه ده حتی بیخي د بل ملک ده د دې ورور خبرې واوري او نور باید د تفرقه اچونې نه تیر شي. انګار صاحب دلته د سیمې هیوادونو کوم کارونه چې افغانان پې قانع دي څه شي دي په تېرو 5 کالو کې؟ ګوره جناب علیزی صاحب دلته 2-3 خبرې مطرح کیږي یو دا چې په افغانستان کې په دې 5 کال کې الحمدلله یو مرکزی نظام شتون لري باثبات نظام شتون لري د فساد کچه ډېر راټیټه شوې ده اقتصاد محوره پالیسي په افغانستان کې شتون لري او د همدې اصولو پر بنسټ نور هیوادونو سره تعاملات کیږي په ضمن کې پخوا تاسو جناب علیزی صاحب لیدل چې په یو ورځ کې په 100-200-300 ګلاب ځوانان شهیدان کېدل یا خپل ژوند له لاسه ورکول اوس الحمدلله هغه نشته یعنی اشغال پای ته رسیدلې ده او د امریکایي ښکېلاک او د ناتو او اشرفانو ښکېلاک هغه منتفي شوې ده او بل جناب علیزی صاحب مهمه خبره دا ده چې اوس افغانستان په سیمه کې سیالانو سره سیار ګرځېدلې ده یعنی دا چې روسیه او چین یا هم نور زبرځواکونه افغانستان سره تعامل کوي او بل مثل پروتوکول ورکوي په دې معنا دی په سیاست او په بهرنی سیاست او په پالیسي کې دا معنا ورکوي چې افغانستان هم اوس په سیمه کې د هیوادونو په جمع کې حسابیږي او یو خپلواک دولت دی او خپلواک حکومت دی او یو خپلواک پالیټیکل سیستم چې نوم اسلامي امارت ده په افغانستان کې شتون لري او د افغانانو د عزت نه د خاورې نه د جغرافیا نه ساتنه کوي. مومن صاحب څومره ښه ده چې د افغانستان او د سیمې هیوادونو ترمنځ عام وګړي تګ راتګ وکړي او څومره ګټه کوي د سیمې د افغانستان د اړیکو په پراختیا باندې دا مسله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزی صاحب سلامونه تاسو ته، قدرمن ډاکټر صاحب انګار ته او قدرمن میلمه ارسلان صاحب ته او ټول لیدونکو ته وړاندې کوم. دې کې شک نشته د یو خدا چې دغه که د سیمې هیوادونو یا ګاونډي هیوادونو وګړو ته زمینه د دې مساعده کیږي دا ډیر زیات ښه کار دی ځکه چې موږ تاسو ځینو ګډ تاریخ لرو او ګډ فرهنګونه لرو او بل دا چې په ځینو مسایلو کې موږ تاسو ته ډیر زیات سهولتونه رامنځته کوي په اقتصادي برخه کې د هیوادونو یو بل وګړي چې لیدنه کوي دغه امنیتي مسلې نه اقتصادي مسلې سیاسي مسلو نه هر فرهنګي مسایلو نه خبرېږي خو دا چې په افغانستان کې 45 کاله جګړه وه او د هیوادونو لاسوهنې ولې په دې کې موږ تاسو له ډېرو اقتصادي پروژو نه او فرهنګي هغه برنامو نه محرومه پاتې شوي ولو نو اوس ډېر ښه فرصتونه دي هم د سیمې هیوادونو لپاره هم ګاونډیانو لپاره چې افغانستان نه لیدنه وکړي او د افغانستان له فرهنګ تاریخ نه ځان خبر کړي او همداسې افغانان هم غواړي چې نورو هیوادونو سره ګډې همکارۍ ولري دا ډېر یو نیک اقدام دی مال نظر. دواړه خواوې باید کوم اقدامات ولري د دواړو هیوادونو یا د افغانستان او د سیمې د هیوادونو ترمنځ چې خلک نور هم دا فرصت زیات سي چې ولاړ سي وراسي؟ یو خو د اعتماد او د باور خبره ده علیزی صاحب باید دولتونه یو په بل باندې اعتماد او باور ترلاسه کړي خپل اړیکې نارمل کړي ځکه بهرني سیاست کې اوس افغانستان تقریبا د 15 کاله پوره شول نو د دې نظام ډېر کم هیوادونه دي مثلا روسیه ده چې په رسمیت پیژندلی ده ځینې نور هیوادونه دي چې ورسره اړیکې لري ژورې اړیکې لري ولې اوس هم نړیوال مشروعیت ترلاسه شوی نه ده نو د اعتماد او باور خبره ده ځکه په تاریخي لحاظ هم که وګورو ځینې هیوادونه دي چې هغه افغانستان سره اړیکې جوړې نه وي حتی د تاریخ په لړ کې که موږ تاسو وګورو د همدې لپاره اوس په کار ده چې دولتونه اعتمادونه رامنځته کړي اړیکې نارمل کړي او دواړه هیوادونه مثلا د منځني ختیځ هیوادونه
هیوادونه ګاونډیو هیوادونو سره اړیکې جوړې سي تر څو دا زمینه د دې ته مساعده سي چې وګړي لاړ سي او ځینې اندېښنې امنیتي اندېښنې دي. څومره کار سوی د افغانستان او د سیمې د هیوادونو د اړیکو په جوړونې باندې؟ زه فکر کوم دا 15 کالو کې ډېر کار شوی په دې برخه کې، خو یو څه د علیزی صاحب چې دلته افغانستان ډېر یو مهم هیواد دی، یو مهمه جغرافیه ده، په دې کې د ډېرو هیوادونو لاسوهنې دي او په سیمه کې بیا د غټو قدرتونو مسله ده. دغه د دې لامل شوی ده چې اوس هم ځینې هیوادونه امنیتي هغه ګواښونه چې ورته اشاره کوي هغه د قدرتونو له اړخ نه ورته اشاره کوي. مثلا ځینې ډلې دي کیدای شي غرب ملاتړ ولري، هغه د مرکزي اسیا ناامن کېدو لپاره د چین او د روسیې د نورو هیوادونو لپاره چې ناامنه کي. دغه برخه کې دوی ډېر زیات محتاطانه حرکت کوي، غواړي کوشش کوي چې دا مسله حل شي. ځکه اوس په دا کډوالو کې موږ تاسو وګوره ډېر داسې اندېښنې وي چې کیدای شي مثلا پاکستان له خوا نه ځینې ډلې په همدې کډوالو کې داخله شي او چې تاسو ولیدل ډېر زیات وسلې ګیر هم کړې په دې مسله کې. دغه مسایل لږ زره جدي دي زما نظره. دا چې اعتماد سازي وسي امنیتي اړخ نه، زه فکر کوم چې کولی شي د هیوادونو وګړي افغانستان څو ځلې کوربتوب د سیمهیزو غونډو ترسره کړله. دغه ډول غونډې چې افغانستان کوربتوب کوي کوم اغیز لري او څومره دغه غونډو زمینه دې ته مساعده کړل سیمه باید نور هم نږدې سي؟ بالکل افغانستان خو یو ډېر مهم هیواد دی، د آسیا څلورلاری دی، د آسیا زړه دی، حتی د نړۍ بام ورته ویل کیږي. دا هیواد ډېر مهمه ده، هماغه لپاره اندېښنې هم زیاتې دي. ولې اسلامي امارت چې کوم غونډې رامنځته کړي، کنفرانسونه رامنځته شول، دا هیوادونو ته او سیمهیز سازمانونو ته وښوده چې افغانستان کولی شي چې دغسې غونډې را دایر کړي او دا د دې زمینه سازي وه د نورو هیوادونو لپاره چې هغوی هم دلته پانګونه هم وکړي او د دې ترڅنګ اقتصادي او سیاسي راکړه ورکړه یې زیاته شي. او له دې سره زه فکر کوم چې ډېر هیوادونه اوس غواړي چې افغانستان سره ښې اړیکې ولري. ارسلان صاحب، شما فرصتی که به وجود آمده بین افغانستان و کشورهای منطقه چی است از نگاه مسلکتان که شما تحقیق میکنین در این مورد؟ ما در روسیه میگوییم که جغرافیه سرنوشت است و البته که کشور افغانستان یک کشور همسایه است و کل کشورهای منطقه یعنی کشورهای آسیا مرکزی به انکشاف روابط دو جانبه با افغانستان علاقه دارند. اولا البته که همه کشورهای منطقه با افغانستان یکی یا مشترک مشکلات دارند، یعنی مثلا مشکلات امنیتی، مبارزه با تروریسم بین المللی. از کجا افغانستان و منطقه ناامن شده؟ کی ناامن ساخته؟ یعنی منظورم که عموما همه کشورهای منطقه به گفتگو، به همکاری با افغانستان علاقمند دارند که با چالش‌های مشترک مبارزه داشته باشه. مبارزه علیه تهدید تروریستی، مبارزه علیه قاچاق مواد مخدر، یعنی عموما در منطقه. افغانستان چقدر مبارزه کرده در این عرصه که تا منطقه با امن باشه؟ من شخصا گزارش ها سازمان بین الملل خوندم و بر اساس این گزارش ها در طول 5 سال گذشته وضعیت در افغانستان بهبود شد. مثلا قاچاق مواد مخدر تقریبا کاملا محو شد و این تغییرات مثبت است و در حال حاضر البته که بعضی چالش های امنیتی در کل منطقه وجود دارند و بدون افغانستان حل و فصل کردن
این مشکلات یعنی مشکلات مشترک نه تنها در افغانستان بدون افغانستان ممکن نیست. در افغانستان و منطقه به اساس شواهد و اسناد ناامنی از پاکستان به وجود آمده. امروز منطقه اگر مبارزه میکنه همکاری با افغانستان چی باید بکنه؟ از نظر من البته که حل و فصل کردن این طور مشکلات باید مشترک بشد. یعنی مثلا حل و فصل کردن این طور مشکلات بدون افغانستان یا بدون کشورهای دیگه ممکن نیست. از نظر من کشورهای منطقه باید با افغانستان یک پلتفرم مشترک داشته باشند و در مورد پاکستان من فکر میکنم که یک راه حل تمام مشکلات گفتگو و صحبت است. متاسفانه ما میبینیم که پاکستان گاهی گفتگو رو رد میکند، نفی میکند و گاهی بی گفتگو و صحبت کردن علاقمند نیست. من فکر میکنم که کشورهای منطقه باید از فشار استفاده کند، یعنی فشار علیه پاکستان، فشار سیاسی حداقل، چون راه حل سیاسی یک راه حل است، چون راه حل دیگه جنگ است و هیچ کشور در منطقه به جنگ جدید، به عدم استقرار در منطقه علاقه ندارد. مردم منطقه یا در عموم روسیه و کشورهای منطقه در مورد افغانستان چی نظر دارن حاله؟ ما میبینیم که کل کشورهای منطقه به انکشاف، به پیشرفت روابط با افغانستان علاقمند هستند. مشخصا و شما گفتید که تاکنون فقط کشور روسیه حکومت امارات اسلامی را به رسمی شناخته است، اما رسما ما میبینیم که بدون به رسمی شناختن کل کشورهای منطقه همکاری تنگاتنگ دارد، همکاری اقتصادی و کشورها مثل ترکمنستان، کازاکستان، چین البته که پروژه های مشترک دارند. یعنی افغانستان فرصت ها بزرگ دارند و روسیه و کشورهای آسیا مرکزی میفهمند که افغانستان در حال حاضر فرصت های بزرگ دارد. تشکر. درنو لیدونکو دمه لرو. بیا هم بخیر راست. انګار صاحب د سیمې او د افغانستان ترمنځ په اوس وخت کې چې مشترکه ژبه وړاندې کیږي هغه باید څه وي چې په ګډه وړاندې سي؟ ګوره جناب علیزی صاحب دلته دوه درې خبرې مطرح کیږي. اوله خبره دا ده چې اسلامي امارت اقتصاد محور او متوازنه پالیسی لري. دې باندې که تخصصي بحث وکړو اوس خبرې رامنځته کیږي چې هغه لومړی پړاو چې د دې پالیسي وو ترسره شوې ده، یعنی بشپړه شوې ده. خو موږ ولیدل چې په لومړی پړاو کې همدا شاوخوا اقتصادي اړیکې یا هم سیاسي اړیکې مساوي کېدل به بهرنی سیاست. اوس دویم پړاو پاتې ده جناب علیزی صاحب او د اسلامي امارت ګڼده ده چې باید دا ترسره کړي. دویم پړاو دا ده دا 15 کال خو تیر شو، همدا حداقل چې کوم پالیټیکل آیزولیشن چې رامنځته شوی و یا سیاسي انزوا اسلامي امارت وکولای شي چې په موافقانه توګه دا مرحله نه ووځي او بالاخره دا انزوا یا همدا هغه پالیټیکل ډیډلاک چې رامنځته شوی و بنبست هغه ماتې کړي او شاوخوا 15 سال وخت هیوادونو سره مستقیما یا هم غیر مستقیم تعاملات ولري.
اوس دویم پړاو ته راځم جناب علیزی صاحب چې هغه دا باید دا اقتصادي اړیکې چې په لومړی پړاو کې وو دا باید تولید ته تبدیل شي. یعنی عملا افغانستان باید تولیدی هیواد شي ځکه چې اقتصاد محور پالیسی یا هم متوازن سیاست هم دا وي. دویم دا ده چې پالیسی وایي چې خپل پالیسی باید استراتیژي ته بدل شي. یعنی یو پالیسی خو څلور کال یو کال نه شروع تر 15 کال کار کوي، خو باید بیا استراتیژي ته تبدیل شي چې دا د اسلامي امارت دنده ده او همداسې صادرات باید واردات باید صادرات ته تبدیل شي. یعنی موږ اوس هم همدا اقتصادي خپلواکي نه لرو، متاسفانه په کال کې شاوخوا 12 میلیارد دلار واردات لرو، بیا 2 میلیارد دلار صادرات لرو چې دا هم یعنی ښه آمار او ارقام نه دي. او په ضمن کې باید پانګونه په افغانستان کې جذب شي، انویسټمنټ وشي، پانګوال راشي او بالاخره افغانستان اقتصادي انګار سه په دې برخه کې افغانستان څومره کار کړی چې لا غاولي پروسې واوړي دوم ته ورسي؟ جناب علیزی صاحب اوس آلریدی اوله پروسه دنده، یعنی اوله پروسه تکمیل شوې ده. اسلامي امارت په هغه کې شاوخوا 15 نمره اخیستلې ده. زه اقتصادي بود کې بحث کوم، خو دویم پړاو ته لا ډېر مزل پکار دي چې حداقل هغه کارونه وشي. یعنی ما مخکې تاسو ته وویل چې د اسلامي امارت بهرنی سیاست په همدې 15 کال کې دا و چې اقتصادي اړیکې او سیاسي اړیکې باید ټینګ شي تر څو دا پولیټیکل اطلاق یعنی بنبست مات شي او انزوا مات شي. دا خو اوس عملا مات شوې ده. خو اوس دویم پړاو چې داخليږي جناب علیزی صاحب هغه باید داسې وي چې اقتصادي اړیکې جمع سیاسي تعامل جمع امنیتي باور جمع نړیوال تعامل باید ترسره شي. که دې فورموله بیا اسلامي امارت استفاده وکړي کولی شي چې افغانستان هم په اقتصادي توګه په اقتصادي بخش کې ځان بسیاینې ته ورسیږي، هم نړیوال رسمیت هم ترلاسه کړي او هم په ضمن کې نور کوم سیاسي و انګار صاحب دلته یوې خواته د افغانستان موضوع چې تاسو یاد کړله چې دویم پړاو ته باید داخل شي په دغه شرایطو په دې برخه کې د منځنۍ اسیا هیوادونو مسؤلیت څه شي ده او څومره خپل مسؤلیت ترسره کړی؟ که افغانستان بې ثبات شي داور، که افغانستان داور ناامن شي یو هیواد هم په سیمه کې نه پاتې کېږي. دا یوه خبره. او همدا د مرکزی آسیایی هیوادونه هغوی دا درک کړی ده چې که بیا باره په افغانستان کې ګډوډي راځي، کوم ناورین راځي، خو هغوی هم نه پاتې کېږي. بنان همدا هیوادونه 15 یا 16 هیوادونه چې په همدې منځنۍ آسیا کې پراته دي هغوی د افغانستان په هکله عمل محور پالیسی لري، پرته له تاجکستان نه چې هغوی د احتیاط نه کار اخلي او امنیتي محور پالیسی لري. نور که تاسو وګورئ ازبکستان دی، قزاقستان دی، ترکمنستان دی یا هم حتی تر روسیې پورې هغوی عملا راځي افغانستان سره تعاملات کوي. همدا اوس تاسو هغه بل ورځ ولیدل چې 200-300 د ازبکستان هغه هیاتان راغلي په افغانستان کې دا معنا ورکوي چې ازبکستان عملا افغانستان سره تعاملات کوي، یا هم قزاقستان همداسې پانګونه کوي، یا هم قرغیزستان یا هم نور هیوادونه. یعنی انزوا د مات هغه چې انزوا چې مات شو عامل دا یو درک کړ چې افغانستان یو مستقل هیواد دی، افغانستان اقتصادي ظرفیت لري، سیاسي ظرفیت لري او بالاخره په سیمه کې افغانستان کولی شي چې یو اتصال رامنځته کړي. همدا هیوادونه د افغانستان په قدر پوهیږي، په استراتیژیک موقعیت پوهیږي، په جیوپولیټیک موقعیت هم پوهیږي. مومن صاحب یو څه چې په افغانستان کې په تیرو 15 کلو کې ګورو که چیرته کم نندارتون یا د داخلي تولیداتو یا ګډ کار وي اکثریت غرفي ګورو د سیمې د هیوادونو استازي دلته نیولي خپل هغه څه وړاندې کوي. دغه څومره یو لوی پرمختګ ده. بل د 200 پانګوالو مسله ده چې دوی راغلل افغانستان ته د سیمې هیوادونو دغه ډول نور د دې هیوادونو وګړي چې راځي یا چارواکي چې راځي دغه اقدامات څنګه دی ولدي وروسته باید دوی څه وکړي په راتګ سره؟ بالکل علیزی صاحب یو مسله چې اوس دغه لیوالتیا زیاته شوې
له تیر نه یو مسله دا و چې هلته په افغانستان کې د امریکا په شتون کې ناټو 15 هیوادونه نور هیوادونه هم شتون درلوده. هر هیواد نفوذي کسان دلته درلودل، له ډاره هم څوک دا کار نشو کولی چې پانګونه وکړي ځکه په نښه کېدل او حتی په نندارتونونو کې هم ګډون نشو کولی. مسله د امنیت وه. ولی اوس دوی په دې پوهیږي دي چې هغه کوم هیوادونه چې دوی سره رقابت لري د هغه نفوذي کسان شتون نه لري او امنیت اړخ نه ډاډمن شوي دي چې دوی راځي نندارتونونو کې تاسو ګورئ غرفې ږدي یا په ځینو غټو پروژو کې دوی سهم اخلي. دا یوه مسله ده. بله مسله دا ده چې اوس د افغانستان لپاره ښه زیری دا ده چې د سیمې مهم قدرتونه په دې سلا شوي دي چې افغانستان باید بې ثباته نشي. که هغه روسیه ده، که هغه چین ده، که هغه هند ده، دا هیڅکله وخت نه غواړي چې افغانستان بې ثباته شي ځکه دوی په دې پوهیږي چې د افغانستان د ناامني او بې ثباتي تر شا کوم هیوادونه دي چې هغه د دوی لپاره لوی ګواښ دی. که په افغانستان په بې ثباتي باندې بدلیږي، په افغانستان کې ناامني پیدا کیږي، دا په دې معنا ده چې دا ناامني او بې ثباتي تر افغانستان نه پاتې کیږي بلکې دا روسیه، چین، هند حتی نور هیوادونه هم متضرره کیږي. څوک غواړي چې افغانستان بې ثباته سي؟ ګورئ، لومړی خو موږ او تاسو پوهیږي چې هغه پاکستان هیواد دی، زموږ او تاسو ګاونډی د هغه تر شا بیا غرب ده او غربیان کوشش کوي چې په سیمه کې جګړه راولي. د دې جګړې په شتون کې د دوی ګټه ده. هغه جګړې سره هم غواړي چې د چین اقتصادي پرمختګونو مخه ونیسي او هم غواړي چې ځینې نیابتي ډلو څخه دوی ملاتړ وکړي تر څو مرکزي اسیا هیوادونه او حتی چین ناامنه کړي، روسیه ناامنه کړي. د همدې لپاره دغه هیوادونه اوس سلا شوي دي چې افغانستان کې باید امن پاتې شي، ثبات پاتې شي. دلته د ګډې مبارزې مسله په وار وړاندې کېږي د سیمې هیوادونو له لوري. ګډه مبارزه کله افغانستان سره کېږي باید په کوم اساس وي، څه ډول وي؟ بالکل. ګوري، ګډه مبارزه په دې معنا ده چې اول خو لومړی خو دا چې د سیمې هیوادونه باید یو اجماع رامنځته سي. دغه اجماع په صورت کې که هغه په افغانستان کې د رامنځته کیږي د غونډه چې د اجماع رامنځته سي، که بل هر یو هیواد کې رامنځته کیږي، په دې اجماع کې باید ځینې پریکړې ونیول شي د افغانستان په تړاو. مثلا ځینې هیوادونه دي په افغانستان کې مداخله کوي. دا هیوادونه کولی شي چې د هغوی سیاسي فشار، اقتصادي فشار په ذریعه باندې هغه هیوادونه دې ته اړ کړي چې په افغانستان کې باید مداخلې بندې کړي. حتی ځینې هیوادونه دي چې د ځینې ډلو، نیابتي ډلو څخه دفاع کوي د خپل د ګټو ترلاسه کولو لپاره او غواړي چې افغانستان ناامنه کړي. که دا د هیوادونو د سیمې د هیوادونو اجماع رامنځته سي چې په هغه کې مهم هیوادونه چین، روسیه او همداسې هند او نور هیوادونه شتون ولري، زه فکر کوم دا ډېر زیات تاثیر لري. د سیمې هیوادونه په دې پوهېږي چې پاکستان ناامني جوړوي؟ دې کې هېڅ شک نشته ده چې دا هیوادونه په دې پوهیږي چې پاکستان کومه پروژه په سیمه کې تطبیقوي او د دې پروژو تر شا څوک ده. ګوري، امریکا یو قدرت دی اوس علیزی صاحب، داسې نه ده چې صحیح ده له پخوا نه به یې تغییر کړی وي، ډېر بدلون به راغلی سیاسي اړخ نه، اقتصادي اړخ نه. اوس هم یو قدرت دی، اوس هم څوک یې مخه نشي نیولی. د همدې لپاره دا هیوادونه هم ډېر محتاطانه حرکت کوي او پاکستان سره ډېر له احتیاط څخه کار اخلي. پوهېږي چې د پاکستان تر شا کوم هیوادونه ولاړ دي. همدغه ده چې روسیې ګوري یو ډېر جرأتمندانه یو حرکت یې وکړ په سیمه کې چې هغه د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت وپېژانده. ګوره، ډېر هیوادونه دي دا جرأت نشي کولی. اوس هم چین دی، موږ او تاسو سره ډېر ښه تعامل لري، سفارتي اړیکې لري، خو په رسمي ډول تر اوسه پورې دا کار نه ده کړی. روسیې نه وروسته چا کوم هیواد ته په کار و چې دغسې جرأتمندانه زه فکر کوم روسیې نه وروسته هند کولی شو، چین کولی شو، ځکه د هند ګټې دي. زه دا نه وایم چې هند له اسلامي امارات یا د طالبان سره دوی ښه دي د نور اړخونو نه، ولې د دوی ګټې دلته دي. کولی شو د پاکستان لپاره دا په رسمیت وپېژني. چینایانو کولی شو د غرب د امریکا لپاره دا کار وکړي، ولې د دوی د دې لپاره چې تر ډیر بریده پورې د چین اقتصاد محوره لیدلوری ده، هغه نه غواړي په سیاسي اړخ کې او په جګړې کې ځان ښکیل کړي. د همدې لپاره ډیر زیات احتیاط کوي. ولې روسیې دا کار وکړ. همداسې مرکزي اسیا هیوادونه کولی شي چې دا کار وکړي، ځکه دوی ډیر د تعامل له اړخه که موږ چیرته وګورو ډیر زیات سره هیوادونه نږدې سوي دي. هغه سیاسي انزوا چې په لومړیو کلونو کې وو هغه اوس شتون نه لري. ډیر هیوادونه دي چې حتی اروپایي هیوادونه تاسو ولیدل چې سفارتي اړیکې غوښتل چې له اسلامي امارات سره جوړې کړي، ځکه هغوی هم په دې سلا شوي دي چې اوس په افغانستان کې بل بدیل نشته ده. بل بدیل د افغانستان کورنۍ جګړه ده، ناامني ده، بې ثباتي ده، چې دا د دوی په ګټه نه ده. د همدې لپاره کوشش کوي چې په اوسني نظام سره اړیکې جوړې کړي، ولی هغه کوم شرایط چې دي هغه شرایط په خبرو سره حل شي. درنو لیدونکو، دمه لرو.
بیا هم بخیر آلاس. شما اگر بگوین در مورد یک بار روسیه راپور نشر کرد که در شمال افغانستان در بدخشان انگلستان میخواهد توسط پاکستان ناامنی ایجاد بکنه. ناامنی دلیلش است که باید آسیای میانه ناامن شود. افغانستان مبارزه کرده تا 5 سال ناامنی را دفع کرده و در بدخشان هم شما شاهد ازی هستین کنو دسایس خونسا ساختن. روسیه کشورهای منطقه چی کرده میتونه و چقدر باید در عرصه همکاری بکنه با افغانستان؟ مشخصا تقریبا اگر اشتباه نمیکنم 10 سال پیش یا 9 سال پیش یک فرمات مسکو در مورد افغانستان ایجاد شده بود و در چارچوب این فرمات مسکو همیشه کشورهای منطقه رو دعوت میکند، چون حکومت روسیه باور دارد که ما میتونیم فقط مشترک مشکلات منطقه رو حل و فصل کنیم. روسیه همچنین روابط مثبت با کشور پاکستان دارد و از نظر من مسکو میتوند بر حکومت پاکستان تاثیر بگذارد، یعنی مجبور میکند که پاکستان از فعالیت منفی، فعالیت علیه منافع منطقه امتناع کند. من گفتم که از نظر من فقط عموما همه کشورها منطقه میتوند چالش های منطقه‌ای حل و فصل کنند. من برخی از کشورهای منطقه تاکید میکنند که آنها تشویش میشود و میخواهد که روابط با حکومت امارات اسلامی تنگاتنگ باید باشه، یعنی آنها به روابط به همکاری در این مورد با حکومت امارات اسلامی علاقه دارند. اما هر کشور و از جمله روسیه تاکید میکند که آنها نمیخواهد به مسئله داخلی مداخله کنند. در افغانستان و منطقه طی 5 سال کارهای کلانی از نظر شما چی شده که میتونه مشترکات نزدیک بسازه؟ ما میبینیم که اولا روابط اقتصادی انکشاف میکند. این بهترین اشاره است که کشورهای منطقه باور دارند و به انکشاف پروژه های اقتصادی علاقه دارند، یعنی وضعیت آرام است. بدون استقرار اجرای تطبیق پروژه های مشترک، پروژه های اقتصادی ممکن نیست. اما ما میبینیم که امکان وجود داره. من مثلا در ولایت هرات بودم و شخصا دیده بودم که آسته آسته پروژه تاپی اجرا می شود. یعنی فرصت ها بسیار بزرگ است. هر دو طرف راضی هستین از روابطی که افغانستان و منطقه دارن؟ بله، من فکر میکنم که در آینده نزدیک نه تنها روسیه بلکه کشورهای دیگه، کشورهای منطقه حکومت امارات اسلامی رو به رسمیت میشناسند. کدام کشور بعد از روسیه خواهد شناخت افغانستان امارات اسلامی؟ ما میبینیم که مثلا کشور چین تکنون سفیر امارات اسلامی رو قبول کرد، یعنی واقعا به رسمی شناخته است. فقط در این مورد اعلان نکرده است، اما فکر میکنم که اعلان خواهد کرد. کشور چین، کشور ترکمنستان، کشور ازبکستان، همچنین کازاکستان
در این مورد اعلان خواهد کرد. به زودی امیدوارم که به زودی. تشکر. انگار صاحب اوس که سیمه و افغانستان غواړي دغه فرصتونه یا له دغه چانس څخه استفاده وکړي، دغه یو څه چې دوی کولی سي تر بل هر وخت ګټه ترې واخلي هغه څه شي ده؟ په 45 کلونو کې یا 50 کلونو کې که ویره دا وه چې دوی نسي کولی، اوس هغه څه چې باید دوی له ذهنه وباسي څه شي د سیمې هیوادونه؟ ګوره اوس الحمدلله په افغانستان کې امنیت او ثبات راغلی ده او ښه فرصتونه دي ځکه چې الله متعال افغانستان ته ډېر کانونه ورکړي ده، ډېر نعمتونه ورکړي ده. که یو خوا د افغانستان اوبو مدیریت شي، کولی شي چې په سیمه کې حتی افغانستان نور هیوادونو ته برق صادر کړي، او په ضمن کې افغانستان قانونه لري. جناب علیزی صاحب تاسو خو پوهیږئ چې همدا پوهان وایي پس له 10 کال نه یا 15 کال نه تر 2040 کال پورې نور هغه اوس چې انرژي ده یا هم نفت ده هغه نه استفاده نه کیږي ځکه چې هغه غیر قابل تجدید ده. یو واري چې استفاده وشي بیا خلاصيږي، نور نړۍ گرین انرژي خواته ځي، یعنی هغه همدا مثلا د ټکنالوژي نه کار اخلي، په ضمن کې همدا اوبو نه، همدا لمر نه یا هم نور هغه انرژیانه چې دی هغه نه کار اخلي. او په ضمن کې تاسو پوهیږئ چې افغانستان معدنیات لري، همدا تر 10 کال پورې همدا د افغانستان لیتیم، د افغانستان مس، د افغانستان همداسې مګنیزیم، د افغانستان همداسې آیرون یا هم اوسپنه، دا معدنیات ډېر په نړۍ کې ځکه چې چلیږي د دې په خاطر چې همدا که ټکنالوژي استفاده کیږي یا هم هغه د انقلاب د ټکنالوژي راځي یا هم گرین انرژي چې راځي، په همدې کې خو لیتیم نه د بطري جوړیږي یا هم همداسې نور مثلا د مسو نه د هغه نه کوم هیوادونه چې دا هغه ریر ارث الیمنت لري یا هم نادره عناصر لري، بیا هغه کولی شي چې یوازې د خرڅلاو مرکز نه وي. یعنی موږ باید داسې یو فکر ونه لرو چې افغانستان لیتیم لري هغه ته یو مشتری پیدا کړو یا هم خریدار پیدا کړو. باید داسې یو فکر ولرو چې افغانستان د نړۍ په اقتصادي زنجیر کې ګډ شي، او همدا فرصت ده ځکه چې اوس امنیت راغلی ده او سیمه ییز هیوادونه هم دې باندې پوهیږي چې په افغانستان کې اوس مرکزي نظام شته دی. څه باید وسي په راتلونکي کې تاسو په نظر د افغانستان او د سیمې هیوادونو ترمنځ؟ باید د باور فضا چې اوس رامنځته شوې ده هغه ته نور هم پراختیا ورکړي او د باور فضا ډېر شي، او په ضمن کې د نړیوال رسمیت پیژندنې مسله جناب علیزی صاحب دلته دوه خبرې مطرح کیږي که تخصصي بحث وکړو. یو دا ده چې ځینې هیوادونه هغه حقوقي اصول چې دي نه مراعاتوي بلکې مجاوطاتو سره ډبل گیم کوي یا سیاسي چلند کوي د رسمیت پیژندلو په قضیه کې، ځکه چې د حقوقي له لحاظه که وګورو اوس افغانستان آلریډي دا پروسه تکمیله کړې ده. یعنی د افغانستان اوسنی حکومت واقعي هم اوسنی حکومت سره د فساد نشته، موثره کنټرول کیږي، موثره حکومتداري کیږي، د افغانستان خاورې نه بل هیواد ته مثلا ګواښ نه پېښېږي. خو دلته بیا دوه خبرې مطرح دي. ځینې زموږ او تاسو د کورنۍ دندې دي. ګورې جناب علیزی صاحب زه پوهېږم چې 1.5 کال مخکې یا 1 کال مخکې هند غوښتل چې افغانستان په رسمیت وپېژني، خو متاسفانه تاسو بیا څه شو په وزارت خارجه کې دکی کادرونه نه وو، داسې یو کادر نه وو چې هند ته قناعت ورکړي یا هند سره کښېني بالاخره مخامخ خبرې اترې وکړي. یو خو دا تشریفات دي چې خپل وزیر صاحب راځي یا نور راځي، دا خو یو تشریفات دي، خو نور بیا چې کوم میکانیزمونه دي کوم هغه طی مراحل چې دي متاسفانه اسلامي امارت ډېر مضبوط نظام دی، د شریعت نه یعنی شریعت په افغانستان کې راغلی ده، ډېر کار او پرمختګ. خو په دې برخه کې هم باید توجه وشي چې هغه کار اهل کار ته وسپارل شي. مننه کوم. تاسو له پخواني نظامونه انډیوالوازي وو، هغه نظامونه یعنی له منځه لاړل یعنی ساقط شو. اوس د اسلامي امارت هم باید د تیر نه زده کړې وکړي ځکه چې هر وارې موږ باندې جګړه تپل کېږي، اشغال تپل کېږي، او افغانان خو په جګړه کې الحمدلله په جګړه کې بریالي ختلې، خو باید موږ باندې دا څلورم اشغال یا هم څلورم فتح باید پیرزو نشي ځکه چې اوس وخت جوړولو ده او
خبر دیرلان کوم چې بهرنی وزارت کوم هغه پوه دیپلومات ظرفیت لرونکي دیپلوماتان او په ضمن کې هغه کسان چې حب الوطن لري، تخصص لري، لري ماستری لري، پی ایچ ډی لري، نیک بیک گراوند لري او په ډیپلوماټیک عرف او نړیوال ژبو کې پوهیږي، هغوی ته باید دنده ورکړي. یوازې دا مننه کمانګر صاحب چې دا هغه ګټه هغه داسې محافظه کارانه استفاده ونه شي، بلکې دا یو هم قدرت چې ده، یو مسؤلیت ده، ځکه چې سبا ورځ موږ تاسو تلونکي یاست او الله متعال خپله پوښتنه کوي. یعنی اوس هیوادونه آماده دي چې افغانستان په رسمیت وپېژني، خو متاسفانه داسې یو دیپلومات نه لرو چې هغوی ته ورشي او قناعت ورکړي، هغوی خپله مننه انګار صاحب راګرځو که وخت و. مومند صاحب اول د ښاغلي ارسلان سلیمانوف د خبرو په اړه تاسو څه وایاست؟ دغسې ډول اشخاص چې راځي څه باید وکړي د سیمې او د افغانستان ترمنځ؟ بالکل لومړی خو دا چې ارسلان صاحب ته ښه راغلاست وایم. واقعا داسې کسان چې د نورو هیوادونو نه راځي دوی واقعیتونه په سترګه ګوري، سر په سترګو ګوري. او بل دا چې د ده ښه والی دا ده چې لیکوال هم دی، کولی شي مقالې ډېرې نړیوالو ژورنالو کې خپور کړي. زه دا وایم چې دوی کولی شي هم د افغانستان واقعیتونه او هم کولی شي افغانستان له نورو هیوادونو سره، نورو وګړو سره ډېر نږدې کړي، ځکه چې دوی مختلف ولایتونو نه لیدنه کوي. یو خو دا ده چې د میډیا مسله ده او په میډیا تاسو اوس ګورئ چې تبلیغاتي جګړې دي، بېطرفه میډیا ډېر کمې دي چې هغه شتون ولري. نو د هیوادونو ته چې کوم تبلیغات کیږي د افغانستان په هکله هغه اصلا حقیقت نه وي. هغه څه چې حقیقتونه وي هغه لکه ارسلان صاحب غوندې کسان چې دلته په افغانستان کې راځي او دوی ګوري او بالاخره بیا ځي د خپل هیوادونو ته هلته رسنیو کې دوی مرکې کوي او بالاخره د افغانستان حالات ورته بیانوي، دا ډېر زیات مثبت نتیجه ورکوي. که توب دا ده چې دوی تحقیق کوي، د منځني ختیځ په برخه کې دوی کارپوه ده، ټول مسایل مستند وړاندې کوي. بالکل لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه چې دا لیکوال ده، کولی شي څېړنه وکړي او دا هم افغانستان نه معلومات ترلاسه کړي، کولی شي میداني تحقیقات وکړي په افغانستان کې او همداسې نورو هیوادونو کې. دا کولی شي افغانستان له نورو هیوادونو سره ډېر نږدې کړي. څه باید وسي؟ اوس څه کول پکار دي دواړو خواو ته؟ بالکل علیزی صاحب، افغانستان ته هم پکار دی چې هم په اقتصادي برخه کې هم په سیاسي برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي، ځکه چې افغانستان 15 کاله دا سفر وکړ. صحیح د ځینې مسایل به ول چې هغه حل شوي، خو ډېر مسایل دي چې هغه ناحله پاتې دي او افغانستان یو اساس هیواد دی. ډېر هیوادونه اوس هم مداخلې غواړي چې مداخله وکړي په افغانستان کې، د ځینو ډلو لخوا نه مداخله وکړي. د دوی باید مخنیوی وکړو او مخنیوی په هغه صورت کې کیږي چې موږ او تاسو د سیمې هیوادونو سره سلا شو. او بخښنه غواړم یو څه باید ووایم په دې وروستیو کې علیزی صاحب، یو څه ده چې په سوشل میډیا کې په ټیک ټاکو کې ډېر نامرده خلک پیدا شوي دي چې هغه غواړي په افغانستان کې نفاق ته لمن ووهي. زه دا وایم چې پښتون له تاجک نه بېلېدی نشي، تاجک له هزاره و نه، هزاره له ازبکو نه، ټول زموږ او تاسو ورونه دي، یو افغان یو او د یو افغانستان چتر لاندې ژوند کوو. هیڅوک باید پرې نږدو د دې لپاره چې موږ او تاسو نفاق په منځ کې مستند اسناد موجود دي چې په سلګونه مستعار نومونه د ګاونډي لخوا جوړ شوي یا د افغانستان د دښمنانو لخوا دوی په مختلفو افغاني نومونو کوشش کوي چې افغانان سره بیل کړي. دغه ته افغانان بالکل یو دا د ځینې ټیک ټاکران دي چې دا د افغانستان په خیر نه دی. زه دا وایم چې او بل دا چې هیڅ څوک د هیڅ افغان د نور د یو رهبر په نوم د یو رهبر د زوی په نوم باندې باید ځانونه قرباني نه کړي. دوی باید پوه شي چې د دوی لپاره هیڅ کله وخت کار نه کوي. که هغه رهبر زوی جګړې ته مخکې کوي، اول د خپل زوی مخکې کړي چې یو 2-3 دانې دلته ووژل سي، هغه نه وروسته بیا دا کار کولی شي څوک چې جګړه هیڅوک یې نشي کولی، هیڅوک یې نشي کولی. هغه د غریب اولاد جنګوي، هغه هم پرې وژني. زه دا وایم چې د هیڅ چا په خبرو باید ونه غولیږو. هغه څه چې موږ مشکلات لرو کور دننه، هغه ګډه سره به موږ او تاسو په ګډه سره به یې حلوو. جګړه د حل لار نه ده. موږ او تاسو بیا باید افغانستان بیا جګړې خواوی نیسو او نه هم څوک اجازه ورکوي. جناب سلیمانوف، شما چی خواست دارین از مردم کشورهای آسیا یا منطقه و از افغان‌ها چی میخواین؟ من امیدوارم که ما فقط یک جا میتونیم آینده ما رو ایجاد کنیم.
تبادل معلومات حداقل بسیار مهم است. من گفتم که برخی از کشورهای منطقه به خاطر وضعیت در افغانستان تشویش می شود. مهمان عزیز گفت که این نتیجه تبلیغات منفی علیه افغانستان است. اما تبادل معلومات بین افغانستان و کشورهای منطقه بسیار مهم است. در چارچوب این تبادل معلومات ما می‌بینیم که برخی از کشورهای منطقه نظرشون درباره افغانستان رو تغییر می‌دهند. شما چی خاص دارین از افغانایی که در بیرون است میخواین به افغانستان بیا، از کشورهای منطقه که به مثل خودتان علاقه داره به افغانستان بیا، چی میخواین؟ چی میگین برشان در مورد افغانستان؟ یعنی فقط میتونم بگویم که افغانستان یک کشور باز است و همه باید از افغانستان بازدید کنند. این بسیار بسیار مهم است، چون از بیرون این ممکن نیست. یعنی فهمیدن افغانستان و فهمیدن وضعیت حقیقی، وضعیت در افغانستان، وضعیت سیاسی، وضعیت اقتصادی ممکن نیست. یعنی ما باید از کشورهای ما بازدید کنیم. تشکر. مننه مومند صاحب، تاسو نه ښاغلی سلیمانوف او انګار صاحب، درنولیدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم، خوشحاله شئ. له لیدلو مو مننه.